السلام علیکم دا پی ٹی وی پښتو خبرونو سره زه مالیاس کاکړ الیکشن کمیشن د اخلاقی کړنلاري خلاف ورزي کوونکو بیلابیل امیدواران غوښتلی دي. په دې لړ کې د هنې 15 امیدوارانو انور اسلم، فواد الله، یعقوب خان او جنید الله ته جرمانی ورکول سوي دي او په بیلابیل ضلعو کې څارونکو ډلو مناسبي خواره مواد هم ایسته کړي دي. نگران وزیر اعظم انور الله کاکړ و غونډې ته د وینا کولو پر مهال وویل چې د کوشنیانو په ذهني او جسمانی روزنه کې لوبې بنیادی ارزښت په برخه لري. لوبې د صلاحیتونو پر غوړولو سربیره د پیش ورانه چارو په ترسره کولو کې په زړه پورې لاس لري. وزیر اعظم وویل چې د صوبې ترمنځ د هډیکو او د پیش ورانه روزنې د وزارت لخوا په سکولونو کې د پرایم منیسټر د ویژن په رڼا کې د لوبو د پروګرام پیل په زړه پورې چاره ده. د بارني چارو نگران وزیر جلیل عباس جلانی په برسلز کې د بلجم د بارني چارو له وزیر سره ولیدل. د بارني چارو د دفتر ویان دوای چې د ملاقات پر مهال پر دوه اړخیزو اړیکو، تجارت، تعلیم او پولیسي اړیکو کې د مرستو په اړه خبرې وسوې. د بارني چارو نگران وزیر په دوه اړخیزو اړیکو کې د نورو پیاوړتیا او مرستو پر ارزښت باندې ټینګار وکړی. په مچکی د ترګرانو په نواړه برید کې بېګناه مزدوران ویشتل سوي دي. د جنوري پر 9 نیټه باندې د بلوچستان په سیمه مچکی په ترسره سوي برید کې ټپي سوي ځایي کسانو زړه لرزونکي خبرې څرګندې کړې. هغوی وویل چې د ځایي خلکو د نیولو لاریانو ته اور اچول سوی و. هغو زیاته کړه چې موږ د هیپسي او آرمي مننه کوو چې موږ یې وژغورلو. په افغانستان کې د القاعده حتی نور لوی روزنیز کیمپونه جوړ سوي دي. د ملګرو ملتونو د سیکورټي کونسل په ریپورټ کې ویل سوي دي چې په افغانستان کې د ترګرانو ډلو په ځانګړې توګه د القاعده پرله پسې چارې د اندېښنې وړ دي. القاعده په افغانستان کې په بحاله توګه ستون لري. القاعده هلته په یو شمېر صوبو کې تربیتي کیمپونه، مذهبي سکولونه او د وسلې زیرمې جوړې کړي دي. څرګنده دي چې القاعده افغانستان په پټه د نورو ډلو سره خپلې اړیکې خوندي ساتلې دي. د کورنۍ چارو صوبایي وزیر زبر جمالی د سی ایم ایچ کوټي دوره وکړه. اولته د مچ پیښې د ټپیانو سره جلا جلا ولیدل او د دوی جذبې یې وستایلې او د یلکارانو ته یې وویل چې بلوچستان د مدام ستاسو په رنګه ځوانانو ضرورت دی. ټول کام په تاسو باندې ویاړ کوي. ټپي یلکارانو وویل چې موږ به دښمنانو میشن کامیابه کېدو ته نه پرېښوئ. د نگران وزیر اعظم انور الله کاکړ د ځانګړې هدایت په رڼا کې کوټي الیکټریک سپلای کمپنۍ ته د 132 کې وی بوستان ګریډ سټیشن او د ډبل سرکټ ترانسمیشن لاین د ټاکلي مودې 6 میاشتې د مخه بشپړه سوي دي. د چیف اگزیکټیو افسر کیسکو انجینیر شبکت علي د 132 کې وی بوستان انډسټریل سټیټ ګریډ سټیشن پرانسته وکړه. د منصوبې له بشپړه کېدو څخه به د صنعتي صارفینو د بجلی اړتیاوې ترسره سي. پر دا مهال پښتو خبرونه پای ته ورسېدل او مشترک اجازه د هلا په امان.